بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. طاقت سشي ده دا طاقت سشي ده زه خدا نشم ویل، بس زه دومره پوهیږم چې دا شته ده او موجود ده. زندگی ډیره ساده ده. ستا زندگی صرف دوه قسمه شیانو نه جوړیږي، مثبت شیان او منفي شیان. ستا د زندگی هر اړخ، هغه که ستا صحت، دولت، تعلقات، کار یا خوشحالی، یعنی کوم شی چې هم ده، دا ستا د پاره منفي یا مثبت کیدای شي. تا سره بشمار دولت ده یا تا سره دولت کمی ده، ته صحت مند یا بیماری، ستا تعلقات خوشگوار دي یا خراب دي، ستا کار دلچسپ او کامیاب ده یا غیر مطمئن او ناکام ده، ته ډیر وخت خوشحاله یا ته ډیر وخت خفه محسوسه کوې. په تا باندې ښه او بد وخت زی راځي. ستا په زندګۍ کې مثبت د مثبت په نسبت منفي شیان زیات وي، ستا په زندگی کې څه مسله ضرور ده او دا تاسو ته معلومه ده. ته داسې خلک ګورې چې د چا زندگی خوش باش ده او زندگی د خوشحالیانو نه ډکه ده، او یو شی تا ته وایي چې ته هم د دې حقدار یې، او په دې وخت کې ته هم صحیح او بالکل درست، او ته یو داسې زندگی حقدار یې چې د بهترینو شیانو نه ډکه یې. زیاتره خلک چې چا سره ښه زندگی وي، هغه په حقیقت کې په دې نه پوهیږي ما د دې زندگی په حاصلولو کې کوم داسې کار کړی و، بلکې هغوی یو نه یو داسې کار ضرور کړی دی. هغوی د طاقت استعمال کړی دی چې د هغوی په زندگی کې د هر هغه شي ښه شي باعث وي. داسې هر یو کس د یو مکمل زندگی د حاصلولو دپاره د محبت استعمال کړی دی. د پخوانه د محبت په متعلق هر یو مذهب او هر یو عظیم مفکر، فلسفي پیغمبر او عظیم رهنما ډیر څه ویلي دي او لیکلي دي، بلکې په مونږ کې ډیر خلکو د هغوی دانشمندانه الفاظ په الفاظو باندې په حقیقت کې ځان نه دی پوه کړی. حتی د هغوی تعلیم په خصوصي طور د هغوی خلکو دپاره و چې کوم د هغوی په زندګۍ کې و، بلکې د دنیا دپاره د هغوی واحد رښتیا او پیغام نن همغه دی. ځکه که ته نن محبت کوې، نو ته د کائناتو د ټولو نه عظیمه طاقت استعمالوې. نو جاري ده دا ویډیو د داسې نورو ښه ویډیوګانو دپاره زموږ چینل سبسکرایب کړي، او را روان ټاپک د محبت د طاقت په باره کې دی. انتظار اوسئ. د الله په امان.